زمانه دا زما زړګی بیمار غواړي یو کس زمانه دا زما زړګی بیمار غواړي یو کس زړګي ته مې راتلو دپاره لار غواړي یو کس زه نه ویم چې ښایسته یم زه نه ویم چې بدرنګ یم زه نه ویم چې ښایسته یم زه نه ویم چې بدرنګ یم ګلونه مې په زلفو کې کتار غواړي یو کس ښایسته و خو دا ډېرو مزدورو دغسې کړی ښایسته و خو دا ډېرو مزدورو دغسې کړی بس لږ شانتې خواري او لږ سینګار غواړي یو کس ګرانو کتونکو السلام علیکم د ادبي پیج او د ادبي چینل نه ستاسو ورور ستاسو ملګری انضمام خان یو وارې بیا تاسو سره به دغه شیشه مخاطب دی ملګرو په دغه تمه په دغه هیله چې روغ جوړ به او د صحت په جامه به ملګرو خپرونه د ادبي ګلونو څنګه چې تاسو ته پته ده زموږ د پروګرام مقصد کوم ملګري چې شعر لیکي د پښتو ادب دغه لیکوالانو ملګرو له ځان رسوو نن راغلي یو سیمه د داودزو سیمې ته راغلي یو راسره ناست یو ژور فکر پښتون فطرت او د ادب د دنیا یو پیژندلی شخصیت راسره نن ناستې کوي د پیرزونې پروګرام کوربه نن راسره د ادبي ګلونو په خپرونه کې میلمه دی نو ډېر وخته مو نه اخلم راځي د ادبي ګلونو په خپرونه کې ورته په شریکه هرکلی وایو محمد شاه دلکش صاحب د ادبي ګلونو په خپرونه کې درته هرکلی وایم السلام علیکم وعلیکم السلام ستاسو هم ډېره زیاته مننه کوم چې په دې دومره لنډ تنګ وخت کې زیار کوئ تکلیف کوئ او ګرځئ شاعرانو پسې دغې ډېر داد واخلئ او ډېره مننه مو ډېره زیاته مننه چې دومره مصروفه ژوند وخت راکړو ډېره زیاته مننه پروګرام کې به درنه ادبي پوښتنې هم کوو ورسره به درنه خوندور شعرونه هم اورو خو زموږ د پروګرام فارمیټ مطابق ټول لومبی مو راسره خپل یو غزل شریک کړو نو ډېره زیاته به ښایي صحیح ولې نه ارشاد جي غزل دی چې د چا زړګی یم د چا ځان یم د بده مرغه د چا زړګی یم د چا ځان یم د بده مرغه زه په یو چا باندې تاوان یم د بده مرغه زه ټوله شپه سوې ټپې له ډېره درده کوم زه ټوله شپه سوې ټپې له ډېره درده کوم زه ټوله شپه په یې قربان یم له بده مرغه دا چې دردېږم وژل کېږم په نه خبره دا چې دردېږم وژل کېږم په نه خبره ګناه مې دا ده چې افغان یم له بده مرغه په کومه لاره چې زما د مرګ خبرې کېږي په کومه لاره چې زما د مرګ خبرې کېږي هم هغه لاره کې روان یم له بده مرغه ډېره مننه زه د خپل حق پوښتنه هم د چا نه نشم کوی زه د خپل حق پوښتنه هم د چا نه نشم کوی د خپلې ژبې او ځان یم له بده مرغه دلکشه زه د نفرتونو په زندان کې ګیر یم دلکشه زه د نفرتونو په زندان کې ګیر یم د محبت سره لږ وران یم له بده مرغه د چا زړګی یم د چا ځان یم له بده مرغه زه په یو چا باندې تاوان یم له بده مرغه ډېر ښکلی ډېر اعلی یقینا خوندور شعرونه محمد شاه دلکش صاحب زموږ دغه پیج کتونکو سره مو خپله لنډه غونډه پیژندګلي وکړه نو ډېره زیاته به ښایي صحیح نوم مې محمد شاه دی تخلص مې دلکش دی او پېښور 400 روډ نه ګمان یې وړوکی شان کلی داودزو سیمه باندې اوسېږم ژوند کوم او بس دغه وړوکی شان د پېژندګلو زما په خیال صحیح دا راسره هم شریک دی د شاعرۍ آغاز مو کله نه کړی دی شاعري ډېر خلک وایي د ماشومتوب نه یو څوک څه کوي وایي څوک څه وایي خو زما چې کوم د شاعرۍ آغاز و یا سټارټ و نو 2010 زما په خیال 2011 په میانځ کې ما شروعات د شاعرۍ کړی صحیح دا راسره هم شریک دی پښتو ادب کې بیا ډېر زیات اسناد دي نو ستاسو د خوښې صنف کم یو دی او زیات مو کم یو لیکلی یاره داسې یو صنف هم نشته دی چې زما نه خو هر یو صنف مې خوښ دی او کوشش کوم چې په هر یو صنف باندې کار وکړم خو کار خو غټ خلک کوي خو موږ خپل کوشش کوو خو غزل له مې توجه هم زیاته ورکړې او لږ راته آسان هم وي صحیح تر دې دمه تاسو اندازتن څومره غزلې به مو لیکلي وي غزلې خو داسې مونږ چې کله غزل ذهن نه راشي بس دایره یې ته خیجو خو ډایره کې والا چې کوم دی خو به تقریبا یو نیم سل غزلې وي خو چې کوم د کار غزلې دي او د معیار غزلې دي نو زما په خیال هغه به اویا اتیا غزلې وي صحیح دا راسره هم شریک کوي ادبي دنیا کې مو زده کړه د چا نه کړې داسې مستقل استاد خو مې څوک نشته دی خو بهرحال زما ملګری دی زما د
ډېر نږدې ملګری زما استاد هم دی ایاز فضل داودزی صاحب هغې سره خپل شاعري شریکوم هغې راله بیا دغه راکوي چې یاره دا شعر ښه دی یا د لیکلو دی یا نه دی صحیح کمې پوښتنې چې رایادېږي نورې به درنه هم کوو ورسره به درنه کلامونه هم اورو دغه کتونکي به د کلامونو تمه هم لري غزلو اړخ ته راځو یو دوه غزلې درنه اورو نو هغې نه پس به بیا بله پوښتنه درنه کوم صحیح غزل چې ضرورت چرته کې دی خو بس لړل تپل دی ضرورت چرته کې دی ضرورت چرته کې دی خو بس لړل تپل دی محبت چرته کې دی خو بس لړل تپل دی صرف د نوم دپاره رب ته سجدې لګوو صرف د نوم دپاره رب ته سجدې لګوو عبادت چرته کې دی خو بس لړل تپل دی مننه د اقتدار وږي دي غم د ملت نه کوي د اقتدار وږي دي غم د ملت نه کوي حکومت چرته کې دی خو بس لړل تپل دی او که اوس مو ورسېدو یو بل جومات کې وژنو انسانیت چرته کې دی خو بس لړل تپل دی مننه که اوس مو ورسېدو یو بل جومات کې وژنو انسانیت چرته کې دی خو بس لړل تپل دی چاته فریاد وکړمه چا نه انصاف وغواړم چاته فریاد وکړمه چا نه انصاف وغواړم عدالت چرته کې دی خو بس لړل تپل دی مننه غږ مې درځي او که نه دلکشه بې له تانه غږ مې درځي او که نه دلکشه بې له تانه ژوند راحت چرته کې دی خو بس لړل تپل دی ضرورت چرته کې دی خو بس لړل تپل دی محبت چرته کې دی خو بس لړل تپل دی ډېر ښکلی ډېر اعلی پروګرام کې درنه بل غزل هم اورو نو هغې نه پس به بیا پوښتنې اړخ بل غزل دی تیارې دی الله ورکي کی رڼا ته ضرورت دی تیارې دی الله ورکي کی رڼا ته ضرورت دی ستا ما ته ضرورت دی زما تا ته ضرورت دی مننه ژړا راپسې مه کوه الله به دې زما کی ژړا راپسې مه کوه الله به دې زما کی جانانه بس دعا کوه دعا ته ضرورت دی ژړا راپسې مه کوه الله به دې زما کی جانانه بس دعا کوه دعا ته ضرورت دی او بس یو شان انسانان دي خو فکرونه یې جدا دي بس یو شان انسانان دي خو فکرونه یې جدا دي څوک ځان نه سا وباسي د چا سا ته ضرورت دی مننه بېشکه راشن ورکه خو تصویر ترې مه وباسه تصویر ته حاجت نشته دی غذا ته ضرورت دی مننه بېشکه راشن ورکړه خو تصویر ترې مه وباسه تصویر ته حاجت نشته دی غذا ته ضرورت دی او بارود وطن کې به د امن فضا راشي بارود وطن کې به د امن فضا راشي دلکشه د نجیب غوندې باچا ته ضرورت دی ډېر ښکلی زبردست ښکلي شعرونه یقینا ملګرو به ترې خوند اخیستې خپرونه د ادبي ګلونو د ادبي ګلونو د پروګرام مقصد خواره واره رنګونه راټولول او تاسو سره په دغه شیشه شریکول په دغه لړ کې نن راغلي یو محمد شاه دلکش صاحب ستاسو د شعر به هم بلها مینوال وي او تاسو د کوم شخصیت شعر خوښوئ اورئ نو دغه هم راسره شریک څوک هم د پښتو ژبې دپاره کار کوي د پښتو ادب دپاره کار کوي کوشش یې کړی وي غزل یې لیکلی وي هغه ښه وي که خراب وي زه د هغې هغه زیار ته د هغې هغه محنت ته د هر سړي خپل وسه پورې مینه ده چې څوک یې پښتو ژبې دپاره کوي او چا چې هم د پښتو ژبې سره مینه کړې ده د هغې یو لیک د هغې یو شعر په ما باندې ډېر ښه ولګي داسې یو کس نه دی چې یاره زما د شعر خوښ دی ټول شاعران مې خوښ دي صحیح ډېره ښه ده پروګرام کې درنه د اخري غزل غوښتنه کوم یو غزل را سره بل شریک که نو بس بیا به پروګرام راټولو غزل دی چې ارشاد جي تیاره به مې غلامه وي رڼا به مې مني تیاره به مې غلامه وي رڼا به مې مني یو وخت به داسې راشي چې دنیا به مې مني مننه په عشق کې به داسې مرتبې ته ځان رسومه په عشق کې به داسې مرتبې ته ځان رسومه مجنون به خپل مرید کړمه لیلا به مې مني ډېر ښکلی زبردست که مور دې خدای رضا کړه نو لالا به دې رضا شي که مور دې خدای رضا کړه نو لالا به دې رضا شي ستا لاس په لاس کې راکړي ستا بابا به مې مني زبردست مننه د ظلم سلطنت به درله داسې سرچپه کم د ظلم سلطنت به درله داسې سرچپه کم وزیر به په توبو کړمه باچا به مې مني او د خپل ایمان جذبه به ورته ښایمه دلکشه د خپل ایمان جذبه به ورته ښایمه دلکشه فتوه به داسې ورکم چې ملا به مې مني تیاره به مې غلامه وي رڼا به مې مني یو وخت به داسې راشي چې دنیا به مې مني ډېر ښکلی زبردست ډېر اعلی ملګرو ادبي ګلونه تاسو له هغه ادب رامخې ته کوي کوم چې په ټول پوره وي او معیاري وي راسره ناستې وکړو محمد شاه دلکش صاحب پروګرام اخیره کې دغه کتونکو له لنډ غونته پیغام ورکول غواړئ نو بلکل
پیغام خو ډېر لوی خلک ورکوي خو بیا هم موقع نه پیدا واخلو د ادبي ګلونو هغې ملګرو ته مینوالو ته به داسې ووایم چې مینه خوره کوي ډېر مختصر ژوند دی یقین وکړه چې خلک ډېر زیات په منډه دي او د چا خبره اخ او ترق کې مرګ دی پته نه لګي چې څوک مخکې مړه کېږي نو هغې نه ښه دا ده چې دې نه مخکې مونږ سوچ وکړو مینه خوره کړو محبتونه خواره کړو د نفرتونو نه یو سایډ ته کړو نو ځکه چې په ژوند کې مینه وي محبت وي نو یقین وکړئ ساه هم ډېر په سکون سره اخیستلی کېږي کله چې هم په ژوند کې نفرتونه راغله او نو ساه هم په مشکله باندې بیا اخیستل کېږي دغه وړوکی شان پیغام چې مینه وکړئ ډېره زیاته مننه ملګرو زموږ دا ویډیو نور ملګرو سره شیر کړئ چینل سره هم سبسکرایب کړئ تر بلې خپرونې پورې خپل میزبان انضمام ما سره ناست میلمه خپل کیمرامین احتشام خان له ورکړي اجازت د لوی الله په امان